د سیمایز ارګانونو اداره د هیواد په کچه د سیمایز حکومتولۍ د رهبرۍ همغږۍ او پیاوړتیا دنده پر غاړه لري. دغه راز د سیمایز ارګانونو اداره د افغانستان د اسلامي جمهوریت د جلالت مآب جمهور رئیس او سیمایزو ادارو ترمنځ د اړیکو د ټینګښت مسولیت هم لري. د سیمایز ارګانونو ادارې ته د ښاغلي شمیم خان کټوازی پر اتک سره په مرکزي او سیمایزو ادارو کې د پام وړ بدلون او خوځښت رامنځته شوی دی. د مؤثرې ادارې د رامنځته کولو لپاره لازمه وه چې په مرکزي او سیمایزو ادارو کې یو شمېر جبر بدلونونه رامنځته شي، چې دغه بدلونونه په دریو برخو کې رامنځته شوي دي. لومړی ولسی کار او له خلکو سره ناستې، دوهم مرکزی اداره، دریم سیمه ایزه اداره. لومړی ولسی کار او له خلکو سره ناستې، له خلکو سره لیدنې او د سیمه ایز حکومت په اړه د خلکو د نظرونو اخیستل د افغانستان اسلامي جمهوریت له موخو څخه دي، چې دې موخو ته د رسیدو لپاره د سیمه ایزو ارګانونو د ادارې عمومي رئیس د بېلابېلو ولایتونو له قومي مشرانو، ځوانانو، په ملي شورا او ولایتي شورا کې د خلکو له استازو سره لیدنې کړې دي. د سیمه ایز ارګانونو خپلواکي اداري رئیس د دې ترڅنګ چې په کابل کې له خلکو سره لیدنې ترسره کړي، په تیرو څو میاشتو کې یې یو شمېر ولایتونو ته سفرونه هم کړي دي. د دې سفرونو په لړ کې ننګرهار، لغمان، خوست، پکتیا، کاپیسا، روزګان، کندهار، هرات، لوګر، پکتیکا، بامیان، غزنی، هلمند، سمنګان او کونړ ولایتونو ته سفرونه ترسره شوي، چې د دې سفرونو په ترڅ کې د ټولنې د بېلابېلو قشرونو له استازو سره لیدلې دي. له دې ناستو څخه موخه په سیمه ایزو حکومتولۍ کې خلکو ته د ګډون زمینې رامنځته کول، د خلکو نظرونه اوریدل، د خلکو او حکومت ترمنځ د واټن راکمول، خلکو ته د جلالت مآب ولسمشر پیغامونه رسول، د حکومت راتلونکي ته د خلکو باورمند کول، د سیمه ایزو ارګانونو خپلواکې ادارې د راتلونکو پلانونو په اړه ولس ته معلومات ورکول دي. دوهم مرکزي اداره، په تیرو اتو میاشتو کې د سیمه ایزو ارګانونو په مرکزي اداره کې د پام وړ بدلونونه رامنځته شوي دي. دغه بدلونونه کولی شو په څو برخو وویشو. لومړی بشري ځواک، دوهم د سیستمونو رامنځته کول، دریم د الکترونیکي حکومتولۍ لپاره هڅې. د سیستمونو رامنځته کولو په برخه کې په سیمه ایزه کچه د بشري سرچینو د معلوماتو مدیریت یعنی HRMIS سیستم رامنځته شوی. دا سیستم په درې ژبو، پښتو، دری، انګلیسي جوړ شوی. په دې سیستم کې د تشکیل، د کارکوونکو د سوانحو، د تنخوا فیصدي، د زده کړې کچه، د ډپارټمنټونو شمیر او نور اړین معلومات ځای پر ځای شوي دي. د دې لپاره چې موږ وکولی شو یوه رڼا او خلکو ته ځواب ویونکې اداره رامنځته کړو، لازمه وه چې د مرکزي ادارې د رئیسانو او امیرینو په کچه یو لړ بدلونونه رامنځته شي، چې تر دې مهاله مرکزي اداره کې په 15 ریاستونو او زیات شمیر امیریتونو کې بدلونونه رامنځته شوي دي. د دغو بدلونونو په رامنځته کولو سره اداره نوې ساه اخلي، د کارونو بهیر چټک شوی او د کار لپاره یو لوی قوت رامنځته شوی. د دې ترڅنګ یوه لویه تشه چې دغه اداره ورسره مخ وه، د قانوني سندونو نشتون او یا هم کمزوری حالت و. موږ وکولی شول چې په تیرو اتو میاشتو کې د لومړي ځل لپاره یو بشپړ او د اوسني عصر له غوښتنو سره سم د سیمه ایزو ادارو د قانون مسوده جوړه کړو. په همدې ډول د کارونو د چټکتیا او مؤثریت په موخه طرزالعملونه، لایحې او لارښودونه جوړ شوي او پلي شوي دي. د سیمه ایزو ارګانونو اداره د اوسني عصر له غوښتنو سره سم ځان برابروي. همدې موخې ته د رسیدو لپاره د عصري ټکنالوژۍ پر مټ د حکومتولۍ د پیاوړتیا لپاره هڅې ترسره شوي دي. د ټول هیواد په کچه د لومړي ځل لپاره په آنلاین ډول د کارکوونکو لپاره یو ښوونیز سیستم رامنځته شو، چې د دې سیستم له لارې به د ډیرو لګښتونو او وخت ضایع کولو مخه ونیول شي. د دغه سیستم له مخې به د سیمه ایزو ارګانونو د ادارې ټول کارکوونکي وکولی شي په آنلاین ډول لازم روزنیز پروګرامونه ترلاسه کړي. د سیستمونو د رامنځته کېدو په برخه کې د ښاروالیو د عوایدو په راټولېدو کې د روڼتیا په موخه الکترونیکي سیستم رامنځته شوی، چې له مخې به یې د عوایدو په راټولېدنه کې روڼتیا رامنځته او د عوایدو کچه به لوړه شي. دغه راز د سیمه ایزو ارګانونو اداره د برېښنایي حکومتولۍ لپاره کار کوي، تر څو کارونه چټک، د اسنادو لیږل پر وخت او د خلکو رضایت ترلاسه شي. دریم د خدمتونو وړاندې کول. د سیمه ایزو ارګانونو خپلواکي ادارې رئیس د لویو ملي برنامو لکه د ملي دسترخوان برنامې، ولسی تړون او کارموندنې برنامې د پرانیستلو او ګټې اخیستنې په موخه پکتیا، هلمند، لوګر، خوست او لغمان ولایتونو ته سفرونه کړي دي. د ملي دسترخوان برنامه چې 5 میلیونه کورنۍ په 2 پړاوونو کې تر خپل پوښښ لاندې راولي، چې په 14 ښارونو کې یې دا اداره د پلي کېدو مسؤلیت په غاړه لري او 450 میلیونه ډالره بودیجه ورته ځانګړې شوې.
شوی ده. د ولسی تړون برنامه د مزار شریف، لخکرګاه، غزنی، فرا، چاریکار، شبرغان، فیض آباد، ګردیز، پولعلم او زرنج ښارونو کې پلی کیږي چې د هغې لپاره 45 میلیونه ډالر ځانګړې شوي دي. دغه راز د کارموندنې برنامه په 12 ښارونو کې پلی کیږي چې د دې د پلی کیدو لپاره 121 میلیونه او 700,000 افغانۍ بودیجه ځانګړې شوې ده. څلورم، سیمه ییزه اداره. د جلالت مآب ولسمشر د سپارښتنې له مخې د سیمه ییزو ارګانونو ادارې په سیمه ییزو ادارو کې د پام وړ بدلونونه رامنځته کړي. په ګڼ شمېر ولایتونو کې 23 تنه نوي والیان په دندو ګمارل شوي. د لومړي ځل لپاره د ولایتونو لپاره خزینه مرستیالانې وګمارل شوي. د نږدې 22 ولایتونو لپاره خزینه مرستیالانې، د نږدې 19 ولایتونو اداري او مالي مرستیالان، د 8 ولایتونو ښاروالان، د نږدې 222 ولسوالیو لپاره نوي ولسوالان ګمارل شوي دي. د دې بدلونونو تر څنګ د سیمه ییزو ارګانونو خپلواکه اداره د ولسوالیو په کچه د حکومتولۍ پیاوړي کول د خپل کار محور ټاکي. د هیواد د جمهور رئیس محمد اشرف غنی د سپارښتنې له مخې د سیمه ییزو ارګانونو خپلواکه اداره د ولسوالیو حکومتولۍ د خپلو راتلونکو پروګرامونو لپاره خپل محور ګرځوي. د سیمه ییزو ارګانونو اداره غواړي چې په ولسوالیو کې حکومتولۍ پیاوړي، د خلکو په خوښه، مؤثره او د خلکو لپاره ځواب ویونکي کړي. همدې موخو ته د رسیدو لپاره دغه اداره له یو شمېر نړیوالو مرستندویانو سره له نږدې کار کوي چې د دوی په مالی مرسته په ولسوالیو کې د سیمه ییزې حکومتولۍ د پیاوړتیا په موخه یو شمېر ملي برنامه پلی کړي.